بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله رب العالمين، والصلاة والسلام على سيد المرسلين وعلى آله وأصحابه أجمعين. قال الله تعالى في القرآن العظيم: وما من دابة في الأرض إلا على الله رزقها. صدق الله العلي العظيم وصدق رسوله النبي الكريم. اما بعد، ټولو راغلیو فقیرانو، مسکینانو، خویندو، وروڼو ته او کم مشران چې په دې ځای کې وجود لري، ټولو ته السلام علیکم ورحمت الله وبرکاته. خوښ یم چې نن په دې محفل کې ستاسو فقیرانو، مسکینانو، غریبانو سره خپل ځان دغه ځای ته راوړاندې کوم، په دې لحاظ چې الحمدلله زموږ سره د خپل ولس او د خپل ملت د مسکینانو، د غریبانو، د فقیرانو غم و فکر راسره دی. ځکه کم حالات چې موږ په دې ملک کې دول، بیا خصوصا د کابل په یو داسې غټ ښار کې چې هغه د افغانستان تر ټولو لومړنی او بانفوسه ښار دی، چې څنګه د مسکینانو، د غریبانو، د فقیرانو د حالات ما ولیدی، نو دې زه ډېر متاثر په دې معنا کړلم چې دا غریبانو، مسکینان چې داسې په یو بې صبرۍ سره څه کوي، نو د دې دپاره څه پکار دي. بیا الحمدلله موږ نور هم په اقتصادي برخو پروژې یا نور داسې چې هغه د افغانستان د پرمختګ دپاره، د افغانستان د بهبود دپاره، د افغانستان د پرمختګ دپاره هغه الحمدلله موږ خپل وس توان په کار اچولی دی. نو کوم ورځ نن چې زه دې ځای ته راځم او دا حالات وینم چې څونه مساکین، غریبان، مسکینان د باندې ما ولیدل او یا اوس دلته حاضر ناست دي، یقینا دا ماته یو خاطره را په ګوته کوي چې موږ د دغه ولس او د دې ملت او د دې غریب خلکو لاسنیوی په څه طریقه وکړو. خو موږ اولنی غږ چې څنګه دوی خپل وس توان هم کړی دی، چې هغه لکه مؤسسات مثلا لکه انجوګانې، هغو خپل وس توان کړی دی، خو بیا مو هم غږ دی باندې، لکه څنګه چې زموږ تاجر وروڼه په هر ځای کې چې دوی د مساکینو لاسنیوی کړی دی، خو بیا مو هم غږ دی باندې. خو زما یوازنی راتګ دې ته په دې لحاظ چې دا مبارکه روژه خو مسلمانان دي الحمدلله 99% د افغانستان ولس ټوله مسلمانان دي، هغه په دې مکلف دي چې په خپل کورونو، په خپلو مشرانو باندې کومه فریضه چې د الله پاک د جانبه پر دوی باندې سته، هغه پر ځان باندې عملي کړي، لکه د روژې نیول. نو د دې په باب باندې چې موږ څه په نظر کې لرو، هغه دا دی چې د امارت په سطحه کوم شی زموږ سره دی، هغه موږ نن دغه مساکینو ته وړاندې کوو، او دا به انشاءالله دوام ولري چې کم کسانان لیست سوي دي او موږ چې کومه اداره و دې ته جوړه کړې ده، تقریبا 1500 زیاتو کم مساکین دا لیست انشاءالله دغو ته به په لږ وخت کې، یعنی په حدود کې د 4-5 ورځو
هغه شی چې زموږ په وس و په توان و هغه به دوی ته موږ په لاس ورکړو. خو موږ د دوی څخه یوازینۍ هیله دا ده چې دوی دې هم داسې بې صبري نه کوي، ځکه الله پاک دا فرمان دی چې هیڅ یو ژوندی شی په دنیا کې نشته مګر نه رزق د هغه شي د الله پاک پر ذمه دی. نو بې صبري دې نه کوي او دا دې نه کوي چې کوم ځای کې دوی ته یو شی په لاس ورشي بیا د هغه ځای څخه و بل ځای ته هم په یو بې صبرۍ او په بې نظمۍ سره ځان رسوي. دا خو یو زموږ د ملک یو حیثیت اخیسته هم دی چې څونه موږ خپل وس و توان کوو انشاءالله موږ دا امید لرو چې بیا به داسې څوک نشي پیدا چې یو چاته بیا لاس نیولی. یعنې زه ځان په دې مکلف بولم چې زه به دا کوم انشاءالله، خپل وس و توان به کوم، د دغه غریبانو د دغه مساکینو لاسنیوی به کوم. نو د دوی سمون دا هیله ده چې بې صبري دې نه کوي او پر خپل هستي و نیستي دې صبر وکړي. انشاءالله بیا به هم دا پروژه نوره هم پسې اوږدېږي. کوم مؤسسات یا کوم انجوګانې چې کوم لیستونه لري هغه خو ما خپلو لیست والاو خلکو ته چې یا کارټونه ورکړي دي یا مثلا یو بل شی ورکړی دی چې هغه په پیژندګلوي د دوی په کېږي هغه به خامخا ورسره وي. نو موږ هم انشاءالله خپل وس و توان کوو او د آینده دپاره مو بیا هم پر خپل د افغانستان پر تجارانو وروڼو باندې دا غږ دی چې اول خو د دې روژې مبارکې په مناسبت خپله هستي و نیستي د دغه مسکینانو فقیرانو بیچارهګانو سره شریکه کړي. موږ به هم انشاءالله خپل وس و توان کوو. دغه غریب او دغه مساکین به د دغه حاله باسو چې بیا چاته لاس نیولی، ځکه دا د هر چا که انساني او د افغانستاني دا د هر چا پر زړه باندې دا یو درد تیریږي چې یو خور یو مور یو چاته لاس نیسي یا موټر ته درېږي یا مقصد یو په کلي کې یو کور ته درېږي. دا د هیڅ چا نه لورېږي پر دې باندې د هر چا خواخوږي ده د دې خپل ولس سره د دې خپل ملت سره. موږ هم انشاءالله د دې خپل ولس سره اخلاص لرو او په مساکینو باندې مو زړه خوږېږي او خپل رحم وسیله انشاءالله تر خپله وسه ورسره کوو او انشاءالله د آینده دپاره به نوره هم دا کومه کمیټه چې موږ جوړه کړې ده د مساکینو د فقیرانو غریبانو دپاره هغه به نوره هم انشاءالله تقویه کړو او د آینده دپاره به انشاءالله دوی ته مهنواره شي چې که لږ و که ډېر و چې موږ خپل وس و توان لرو هغه به د دوی سره شریکوو. خو د دوی څخه مو یوه هیله دغه ده چې دا د بې نظمۍ او دغه د بې صبرۍ لاره ورکه کړي، دغه بالا نه کوي چې مقصد بې صبري کوي سره په خپل هستي و نیستي دې صبر وکړي. واخر دعوانا ان الحمد لله رب العالمین. صدق الله العلی العظیم.